हेलो गाइस अस्सलाम वालेकुम په دې ویډیو کې بنن زه تاسو ته خیم چې تاسو به څنګه په خپل پی سي لپټاپ کې تاسو به څنګه دلته ټیک ټاک انسټال کوئ ټیک شو د پی سي کې لپټاپ انسټال کولو پوره طریقه بنن ویډیو کې تاسو ته زه خیم تاسو په پی سي کې یا په لپټاپ کې دوه طریقې دي مین طریقې چې هغه څه تاسو پی سي کې ټیک ټاک یوز کولای شئ ما سره په خپل لپټاپ تاسو ته ښکاري داسې دی کې به تاسو ته طریقه خیم تاسو به څنګه دی کې ټیک ټاک یوز کوئ ټیک شو ټول نه مخکې داسې راتللی پهله نمبر طریقه چې ده هغه ایزي وی دی د هغه تاسو لږ پهله وښیم پهلنۍ طریقه چې ده کې تاسو له چل کوئ دلته ګوګل ته راتللی دلته تاسو له چل کولی ټیک ټاک سرچ کولی ټیک شو ټیک ټاک ټیک ټاک سرچ نه بعد تاسو له دلته سرچ کولی تاسو به دلته لاړ شئ دې ته دلته تاسو له بل څه شي کې ګوتې نه دي ولې داسې ګڼ چې پیجز به تاسو ته میلاو شي دلته پهله سر کې چې پیج دی هغه به موږ ته میلاو شي ټیک شو دلته تاسو پهله کوم شي چې دی هغه تاسو ته وښیم چې ټیک ټاک لږ ډیټا میټا تاسو ته معلومه شي تاسو ته پته ولګي ټیک ټاک څه شی دی بل ډیر خلک چې هغه ټیک ټاک طریقه نه پیژني TikTok چې دی هغه TikTok is known in China as a دا کوم یو نوم دی چې د Douyin دی is a short form video hosting service owned by Chinese company ByteDance. It costs a variant of short video from genre prank stunt ticket dance बहुत सारी चीजें देखिए राजी लगा डिसीजन दी initial release date چې دی هغه داسې دی 2016 ټیک شو 2016 کې TikTok کریټ شوی و هغه نه وروسته 40 لینګویجز کې دي کې 40 لینګویجز اویلیبل دي او پایتن دی او جاوا دا بل ګڼ شیزونه دي ټیک شو دې وروسته موږ دا چل کولی چې دا ټیک ټاک کوم هیستوري مې تاسو ته لږ وویله دې نه وروسته راتللی دلته tiktok.com دلته میک یور ډے ته موږ څنګه کلیک کوو نو موږ سره دلته راشي ټیک ټاک پوه شوئ څنګه دلته موږ کلیک کوو دلته موږ سره راغلی ټیک ټاک هلته ویډیوز نشم پلی کولی ځکه مسله د بیا کاپي رایټ څه مسله به راشي دا موږ سره راغی ټیک ټاک دلته راغی دا ښکاري تاسو ته چې ټیک ټاک څنګه دی نو دلته موږ سره پوره ټیک ټاک راغی تاسو به یعنې دا خو ډېر ایزي طریقه وه خو دا ایزي نه وه د دې طریقې ما ډېر پهله جانچ پړتال کړی ځکه یعنې وروسته ما دا میلاوه کړه دا موږ سره راغی ټیک ټاک نو دې کې دا ویډیوګانې د هر قسم شی موږ سره راغی نو دلته تاسو یو طریقه خو دا شله چې تاسو یو ځل ټیک ټاک یوز کول غواړئ نو هغه دا طریقه شله دلته اوس یو ویډیو سرچ کوئ کوم ټرند یوز سرچ کوئ نو تاسو دلته سرچ کولی شئ او ټیک ټاک چې دی هغه یوز کولی شئ دلته چې زه څنګه وایم satisfying دلته اوس د سرچ کوم نو موږ سره داسې ټوټل شی چې دی هغه راغی ټیک شو موږ سره ټیک ټاک کمپلیټ ډیټیلز چې دي کمپلیټ ټیک ټاک موږ یوز کولی شو ښه ایزي خپل په لپټاپ او په پی سي کې ټیک شوه دلته خو تاسو پوه شئ که نه که نه یې پوه شئ کمنټ سیکشن کې موږ ته ضرور ووایئ ښه نو اوس کوم دلته ویریفای ټو کنټینیو دی دلته به دا چلو کې دا ویریفیکیشن چې دی د تاسو له ورته ریسته نه دي کولی دلته بالکل سیم ټو سیم داسې کول دي ټیک شو دا موږ سره چې ویریفیکیشن کمپلیټ شو دې نه وروسته ټیک ټاک ښه ایزیلی یوز کوئ دا ویډیوګانې لګوئ بس دلته کلیک کوئ دا ویډیوګانې بعد چلیږي اوس دویمه طریقه تاسو ته ما ویلي پهله سر کې دلته دویمه طریقه چې د هغې تاسو بیک راتللی دي بیک راتلل نه وروسته تاسو دا چل کولی دلته چې دلته راتللی سرچ کې ټیک شو تاسو سره په وینډو 10 دا طریقه چې دا به زما څومره خیال صرف وینډو 10 باندې کار کوي دلته راتللی تاسو او بیا دلته وینډو باندې کلیک کولی دلته تاسو سره پوره خپل کم ډیټا چې دا هغه دلته راشي دلته مایکروسافټ کوم سٹور چې دیم تاسو له کلیک کولی دا موږ سره سٹور راغی د مایکروسافټ افیشل کوم سٹور چې دی کو تاسو طریقه خایم ټیک شو دې کې تاسو له داسې چول کول دي چې دا لغونته لوډینګ اخلي زما نتورک لږ سلو دی نو هغې نه پس دا کولاو شو ټیک شو دې لپاره تاسو له داسې چول کولی داسې موږ سره مایکروسافټ کوم کمپلیټ دغه چې دا کولاو شي دلته موږ له تللی سرچ کې موږ له کولی TIK ټیک ټاک ټیک شو ټیک ټاک موږ له سرچ کولی اوس اوکې کولی نو اوکې نه وروسته موږ سره دا راغی ټیک ټاک دا یو غټه فلسفه داسې کولاوه شوه نو هغې نه وروسته داسې لږ ټیم یې واخیسته خو دا زموږ اخر کولاو شو ټیک شو ټیک ټاک چې څنګه کولاو شو نو دلته به تاسو ته دلته لیکلي ډاونلوډ اپشن باندې اوپن په ځای لیکلي ما الریډي ډاونلوډ کړی نو ما سره ځکه دلته د اوپن اپشن ډایرکټ راکوي ټیک شو نو دا اپشن چې دی دا یې ماله راکړه نو دې نه پس تاسو له دا چل کولی دلته ډایرکټ تاسو له ډاونلوډ اپشن وولي ډاونلوډ نه وروسته پس تاسو له نیټورک کنیکټ کولی نیټورک به تاسو له ضروري لګي دا ما نیټورک کنیکټ دی پوه شوئ نو داسې چل کول دلته اوپن وال دی اوپن چې تاسو څنګه کړئ دلته د سره په ټیک ټاک د خپل پی سي کې دننه کولاو شي بغیر د کسی تھرڈ براؤزر مطلب دا
بغیر د هر قسم شیز نه لکه د کروم نه بغیر به تاسو سره ټیک ټاک کولاو شي دا موږ سره ټیک ټاک کولاو شي د ښکاری دا ویډیوز موږ سره دلته ما میوټ کړل ځکه چې ما سره بیا کاپی رائټ پرابلم راتلی شي دا موږ سره پورا ټیک ټاک راغی دلته تاسو کتلی شئ چې دا موږ سره پورا ټیک ټاک دی او پورا ویډیوز دلته موږ سره ښکاری د پورا ډیټا تاسو کتلی شئ نو نننۍ ویډیو تاسو ته څنګه ولګېده ویډیو کې کمنټ سیکشن کې ضرور دې بتایئ او نن دا ویډیو دغه ځای کې ختموم ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب ضرور کړئ ټیک شو